السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید کوم چې تاسو به ښه یئ. اوسه پورې چې مونږه څونه انیمیشنز جوړ کړي دي او څونه کمپوزیشنز مونږه جوړ کړي دي په آفټر افیکټس کې، نو هغه په هغه ځای ختم کړي چې کله مونږه خپل هغه کمپوزیشن کمپلیټ کړی دی. اوس به په دې ویډیو کې به مونږه دا یو سټپ فردر به مونږه مخکې به وړو او مونږه به دا کوو چې انیمیشن کله مونږه جوړ کو، کمپوزیشن مونږه جوړ کو، نو هغه مونږ بیا په ویډیو فایل کې مونږ څنګه کنورټ کولای شو، څنګه تبدیل کولای شو. ځکه چې د آفټر افیکټس فایل یا پروجیکټ فایل چې دی کنه، تاسو ډایرکټلی په وینډوز میډیا پلیئر یا په بل میډیا پلیئر کې تاسو ډایرکټلی نشئ اوپن کولای او پلی کولای. نو هغې دپاره به تاسو چې دی کنه به د خپل پروجیکټ فایل به تاسو رینډر کوئ. رینډر څه مطلب دی؟ رینډر مطلب دا دی چې تاسو د آفټر افیکټس پروجیکټ والی او هغه کنورټ کوي او هغه ایکسپورټ کوي د میډیا فایل ته. هغه امپیک فورم کې دی شي، امپیک 3 کې دی شي، وغیره وغیره. ټیک شو؟ نو دا به مونږ داسې کنورټ کوو او په د دې به مونږ دا رینډرینګ کوو. دې ته بیسیکلی رینډرینګ وایي. نو تاسو ته یاد ما یو ویډیو جوړه کړې وه ورکوټې غونته کې په ایز ان ایز اوټ او په ایزي ایز باندې. نو هم هغه انیمیشن هم هغه کمپوزیشن زه نن اخلم او هغه به مونږ بیسیکلی دا کوو چې دا به مونږ رینډر کوو، دا به مونږ یو ویډیو فایل ته مونږ کنورټ کوو. ټیک شو؟ نو تاسو ته چې که یاد وي که دا زه پلی کوم، نو دا مونږ داسې یو انیمیشن جوړ کړی. ټیک شو؟ سمپلی ښودو دپاره چې دا ایزي ایز، ایز ان ایز اوټ او ایزي ایز څنګه کار کوي. ټیک ده؟ نو دا فایل چې اوس مونږ کنورټ کوو ویډیو فایل ته، نو دې تاسو سره دوه طریقې دي. اولنۍ طریقه دا ده چې تاسو راشئ کمپوزیشن ته او دلته لاندې راشئ اډ ټو رینډر کیو ته. ټیک شو؟ اوس چې تاسو داسې اډ ټو رینډر کیو وکړو، نو دلته تاسو سره لاندې چې وګورئ، نو دا به تاسو سره دا یو نوې وینډو کولاو شي د رینډر کیو والا. نو په دې کې تاسو سره څلور آپشنز دي. یو خو دا د رینډر سیټینګز دي. ټیک شو؟ دا به بای ډیفالټ به په بیسټ سیټینګز باندې که دې باندې تاسو کلیک کړئ، نو دلته به اوس تاسو سره راشي چې کوالټي تاسو کومه غواړئ او دا د آوټپوټ کوالټي دی. ټیک شو که نه؟ دا د ډرافټ نه ده، دا د آوټپوټ اکچوال چې کوم ویډیو تاسو د هغې کوالټي ده. نو دا همیشه په بیسټ ساتئ، ریزولوشن په بیسټ باندې ساتئ، سوري فل باندې ساتئ. ځکه که دا تاسو کم کو، هاف کو، نو دی دا ریزولوشن چې دی که نه دا افیکټ کیږي پې. ټیک ده؟ دا وګورئ تاسو 640 by 360 شو، کوارټر کې هغه نور هم کم شلو. ټیک ده؟ نو دا همیشه دپاره په فل باندې ساتئ. نور هم آپشن دي تاسو سره، خو بای ډیفالټ باندې چې که نه به دا دوه تاسو ذهن کې ساتئ. دا به کلیک کوئ اوکې. دې نه پس به راشي په لاس لیس باندې. لاس لیس باندې چې راشي، نو اوس دلته چې دی که نه تاسو ته وایي چې کوم فارمیټ کې تاسو آوټپوټ غواړئ. بعضې خلک ای وی آی کې غواړي، بعضې خلک امپیک 4 کې غواړي، بعضې خلک امپیک 3 کې غواړي. اوس که تاسو غور وکړئ، نو دلته چې دی که نه تاسو سره امپیک 3 دی او ای وی آی دی وغیره وغیره. تاسو سره چې دی که نه H264 او امپیک 4 دلته نشته. H264 او امپیک 4 له به تاسو یو بله طریقه کوئ، خو که ستاسو ای وی آی پکاري یا MP3 پکاري یا GFX سیکوینس پکاري وغیره چې دې کې کوم یو دی کویک ټایم که تاسو غواړئ، نو هغه دلته نه تاسو کولی شئ. صرف سمپلی دلته راشئ، ای وی آی باندې کلیک کړئ یا چې کوم فارمیټ ستاسو پکاري. ټیک ده؟ او هغې نه پس چې دی که نه بیا په اوکې باندې کلیک کړئ. سټیریو که تاسو چینج کول غواړئ، ټیک ده، خو زما په خیال بای ډیفالټ باندې چې دی که نه همداسې پرېښودل پکار دي. دې کې تاسو سره نور آپشنز هم شته دی په ویډیو کې. ویډیو کوډک تاسو سره بل یو استعمالوئ وغیره وغیره. زه همیشه دپاره په نن ډیفالټ باندې ساتم ده. ټیک ده؟ دا اوکې کوئ. او دلته چې دی که نه لاک چې دی دا همیشه دپاره په ایررز اونلی باندې ساتئ. او آوټپوټ چې دی که نه مطلب چې دا ویډیو تاسو کوم فولډر کې سیف کول غواړئ په خپل کمپیوټر یا په خپل نیټورک ډرایو باندې، نو چې دلته تاسو راشي، نو دا به زه داسې چلو کوم چې په ډیسکټاپ باندې به دا سیف کړم او دا به زه وکړم ویډیو 1. ټیک ده؟ دا به په ویډیو 1 کړم او دې خوا چې تاسو وګورئ په دې رایټ سایډ ته، نو دلته به رینډر لیکلی، دلته په دې رینډر باندې کلیک کړئ. دا لاین چې اوس داسې ځي، نو مطلب چې رینډرینګ شروع دی. ډیپینډ کوي که تاسو سره ویډیو غټ یا ورکوټ وي، نو دا کیدای شي زیات یا لږ ټایم واخلي. دا خو صرف ما سره د 15 سیکنډو کمپوزیشن، نو تاسو وکتل چې دا ډېر زر دی رینډر کو. ټیک ده؟ ها، اوس به موږ دا چل کوو چې اوس به موږ دا شی پلی کوو. تاسو ډیسکټاپ ته راشئ او
video 1 چې دی کنه دا موږ پلی کوو ٹھیک ده نو داسې دا پلی شولو ښه اوس یو بل شی دی په دې کې چې تاسو که دا وګورئ دلته تاسو راشئ نو پراپرټیز راشئ پراپرټیز کې دا وګورئ چې د 15 سکندو ویډیو وا خو هغې 741 میګ سپیس ونیولو ټیک ده دا ډېر زیات دی لکه که تاسو سره نارملي د 1 منټ یا 2 منټو ویډیو یا کمپوزیشن یې تاسو سره هغه به تاسو سره بیا په ګیګا بایټس کې خبرې کوي نو موږ دې سره دا شل کولی شو ظاهره دا به تاسو هارډ ډیسک سپیس به ډېر زر اکیپای کړي نو موږ دې سره بل دا کار کولی شو چې واپس راشئ after effects ته او دلته کمپوزیشن ته راشئ او add to Adobe Media Encoder کې وکړئ نو میډیا انکوډر چې دی کنه تاسو سره هم د هغه ورژن په کار دی چې کوم تاسو سره د آفټر افیکټس ورژن دی ټیک شو ځکه چې هغې کې بیا هغه ادروایز هغه کانفلیکټ راولي هغه به هغه شانتې تاسو سره کار نه کوي نو میډیا انکوډر په کار دی چې تاسو سره انسټال دی په کمپیوټر باندې یا په میک باندې نو موږ به دا چلو کوو چې اډ ټو میډیا انکوډر به کوو ٹھیک شو تاسو دا کلیک کوئ نو اتوماتیکلی به د میډیا انکوډر شروع کی اوس چې دلته تاسو راشئ نو دلته چې دی کنه اتوماتیکلی دا اوس موږ سره زمونږ دا فایل دی موږ رینډر کول غواړو دې خوا که تاسو راشئ نو دلته اوس موږ سره اتوماتیکلی دا نورم آپشنز راغلي د H264 دی چې څنګه وختي ما ویلې MPEG 4 دی تاسو سره او نورم پکې ډېر آپشنز راغلي ټیک ده نو زه به په H264 باندې وکړم څنګه موږ په پریمیر پرو کې کوو د خو تاسو راشئ نو دا همیشه د پاره میچ سورس باندې ساتئ انلیس که تاسو خپل سپیسیفیک ریکوایرمنټ ای هغه پکې چینج کوئ یا موبایل د پاره یا ټویټر د پاره یا وغیرہ وغیرہ فیسبوک د پاره تاسو بل ریزولوشن پکاري نو هغه بل خبره خو زه نارملی په میچ سورس باندې ساتم او دلته چې دی کنه دا تاسو ته وایي چې په کوم ځای کې به دا آوټپوټ فایل او هغه شی دی نه آوټپوټ فایل هغه بل ځای کې مو دلته هم دی چې آوټپوټ تاسو کوم ځای کې سیف کوئ نو زه به لاړ شم او زه به په ډیسکټاپ باندې دا کېدم او دا به زه وکړم ویډیو 2 ټیک شو او دا ما سره MP4 فایل دی دا به کوم چې دا تاسو کوئ نو دلته اوس چې دا شنه د پلی بټن تاسو ګورئ سٹارټ کیو دا به دباو کوئ ٹھیک شو چې دام دباو کو نو دلته رینډرینګ بوس دا شروع کی ٹھیک ده دا غره ٹھیک شو د 15 سکندو کمپوزیشن نو هغه دونه ټایم ونه کیستو خو راځي اوس موږ وګورئ د آوټپوټ څنګه دی دا اوس موږ سره دا ویډیو 2 دی ټیک ده دا به موږ پلی کو هماغه شان شی دی ها اوس یو خبره ده چې دا تاسو ګورئ هغه چې د موږ سره اولنی چې موږ کوم رینډر کو دا کمپوزیشن هغه موږ سره 741 میګو دا یو ویډیو 2 چې کومه ده دا موږ کړی دی سایز وګورو فایل سایز نو د دې 540 کیلو بایټ دی نو د ځمکې د اسمان فرق دی په دې کې ټیک ده نو که تاسو سره میډیا انکوډر نو زما په خیال همیشه ماغه یوز کوئ تاسو کوالټي کې هیڅ فرق نشته دی صرف ډیفرنٹ فایل ټایپس دي تاسو سره په H264 دی MPEG 4 دی په دې کې تاسو سره میډیا انکوډر کې په نارمل رینډرینګ کې تاسو سره هغه نشته دی ټیک ده نو دا تاسو یو شی په ځین کې یاد ساتئ چې میډیا انکوډر همیشه لپاره یوز کوئ که تاسو آفټر افیکټس نه سټریټ اوی ویډیو فایل آوټپوټ غواړئ ټیک شو نو امید کوم چې تاسو به دا ویډیو خوښ شوي تاسو به څه فایده در رسولي او که تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ آنلاین ګورئ ویډیوز او ان شاء الله په راتلونکي ویډیو کې بیا ملاقات کوو اوکې الله پامان